بلی ویډیو سره حاضر یو دی کې به تاسو ته د ټپی خایو د ناشنا زنه ډیر خولي ټپی دی خسته یو سرو پنځو بک تاسو ته مو کو او دا غیر پس بیا سلو موشن بو سره نو موږ وز دی ټپو سٹارټ اخلو اے پما دی ټول کله خبر گزار اے پتا چې یو دا خبر شو زړه دی چی سٹارٹ کی گورے پما دے ٹول کلے خبر کو زا دا دیز نمزے دا دویم تار دے بم دا خالی پما دے ٹول کلے خبر کو زا پتا چی یو دا دا خبر شجر دی چوینا چیو دا دا خبر شو زړه دی چوینا نو بیا بده تک ټیکه دا ټیک باندې پریری بیا پدی کې سرو کې زندگی شو جانا نډی رگرانا دا زیر بده بیا یې سوخ لخوا دی عمر څنګه بتیری کې بیلتا نو بیا غپی زګورس په سلو موشن کې بل زنه ټپی وګیدی دی په دې بیس کې او شاید مننګ کړی دی نو ان شاء الله ستاسو ډیر زیات خوښی شي او سم مسله بکې نو په کمنټس کې مې راشي دا زمګه ټوټه فوټه کوشش ته که څه غلطی پکې شي نو معافي غواړم.